مسؤوليت مسؤوليت وای کار ترونو کار ظلمو مکی نئی قرار ظلمو د دوله سمناهیه مسؤلینو د یاد ناهیه اړوند سیمو کې غصب شوی زرغونی سیمه او په لارې بیرته راګرځول دي او د غلړۍ دوام لري. د دې ناهیه د مسؤلینو په وینا په وروستیو کې په زرغونو سیمو په لارو کې د غاصبینو لسګونه ناقانونه تاسیسات ویجاړ او پاک شوی او د غلړۍ به تر هغه دوام وکړي چې غصب شوی سیمه په بشپړ ډول بیرته ترلاسه شي. د رئیس الوزرا د حکم په اساس او د جمهوریت صاحب د حکم په اساس باندې هغه ساحه چې په دوله سمناهیه کې غصب شوی ولې خلکو شخصي پادر نه کوله هغه له شخصي استفادې څخه ویستلې او غصب نه آزاد کړلې هغه ساحه چې شنه ساحه ولې او غصب شوی ولې آزاد هم کړلې هغه به ان شاء الله العزيز سکل په سلیکي غره پروګرام لرو چې هغه ټول شنه کو او نور عامل په ساحه کوم سید کوم کار په خاطر باندې مناسب دي په خاطر باندې به استعمالېږي او ټول شخصي استفادې نه غصب ساحه باسو عمل فیا ګرځو زرغونی سیمه او پلی لارې عام ملکیتونه دي او هیڅ چاته به اجازه ورنکړل شي چې شخصي ګټه ترې پورته کړي. د یاد ناحیې په بیلابیلو برخو کې باید پاتې غصب شوو زرغونو سیمو د بیرته راګرځولو لپاره لا زیات اغېزمن او ګټور ګامونه پورته شي. دغه راز په پلو لارو کې د هټیوالو او نورو ښاریانو لخوا جوړ شوي خنډونه او ناقانونه تاسیسات به هم ویجاړ شي. کوم اقدام چې نن ښاروالۍ ترسره کړی ډېر نیک اقدام ده او موږ ډېر ستایو او خوشحاله یو ورته خوشبینه یو ورته الله دلا توفیق ورکړي چې داسې ښه کړنې چې تر څو احمد شاه بابا مینه کې مثبت تغیرات نور هم زیات شي وی کې او تر سره کې دا ټول غصب شوی وو ملي ځمکې وي د بیت المال ځمکې وي او ټولې غصب شوی وي دا واحد همدغه یو ډله خلکو چې الله پاک راجکه او دیر دی غصبینو نه خلاصې کې دا عام شتمنی ده د ملت مال دی او الله پاک ساسې په لاسونو باندې دا کار وکړه موږ ډېر خوشحاله یو په دې شي باندې موږ ډېر خوشحاله یو چې دا ټول ملي شي او دا بیت المال شي او بیت المال له وسپارل شي ظلم مکی نئی قرار شپا اورز پا زانیا وکڑی خا زیرک او سی بیزار ظلم مکی نئی قرار چی دیوی نا تو یا ویشوانو اس ہم تو اکڑا خوالا زدی وخلا ما بلا وړو وړو خبرو یا رزړه ما ماتوا سدي وخلا ما بلا مونږ د خدای لپاره وړی هر یو درد هر یو پرهار ظلم مکی نئی قرار مسؤولیت وای کار ترونو کار ظلم مکی نئی قرار شپا اورز پا زانیا وکڑی خا زیرک او سی بیزار ظلم مکی نئی قرار کپا یو نم او پا بل نم دی نظام تاوی خاطر ورتا زیر شاپا هنر مونگلا دی ارمان زار کڑل شا ظلمی لخ کر ورتا زیر شاپا هنر دسی سی اکڑا ور شندی پا کمین کی دی اشرار ظلم مکی نئی قرار مسؤولیت وای کار ترونو کار ظلم مکی نئی قرار اورز پنجانیا وکڑی خازیر کو سی بیدار ظلم مکی نئی قرار پخل زڑا دی باید نمیدا اللہ باید پتوی پا تقوی
په خالی لسرات ما تکړه چختلو یا دنیا باید پټوي په تقوا نیت صفا کړه نور توکل کړه په خپل لوی پروردګار ظلم